جناب عمران خان صاحب سابقہ امیر المؤمنین جناب عمران خان صاحب دامت برکاتہم و اعلی اللہ مراتبہم لچے سوک روان دی لسنو اچت کے جی درنے لے سوک روان دی لانگ مارک لے سوک روان دی لسنو اچت کے خان سبحان اللہ ایسے روان ہے اس دا شے عام شوے دے چھے اگر یہ رجی پلانکی رابان نے جادو کرنے دی جی جادو رابان نے دا شے جادو گورے حق دشتا خا خو لیکن دا پیران چکم تاسو پا میڈیا بانے وینے دیر زیاد مشہور دا پیران دی پا دا نم باندے دا قرآن و دا غپا نم باندے دندے شروع کردی دا ماں محترم یہ رجی پلان کی در کورون اخپلو کے اڑام کر یہ رجی رور در باندے جادو کردے خبر خونے کنے جی نجی رواندار در باندے کردے سم دم کوری دا غپ پیر دا وجہ نتا باشی علم کے جادو حق تے مالی اوکس راغی سم سنہ ہوا تھا نیو بل مشرور ہوندے وہ سر راغی لے موت اللہ بخیر کی زکسی یہ رجی پلان کی رامان نکڑی ڈنگری رامان نکڑی میں ارچا چی در بان نکڑی حل کولو والا اللہ دے و فقیر بکوشش کی انشاءاللہ الرحمن یہ اسر مشروع گوٹ ہے نا سو ما تا ہوئی جی دا جادو خوزا نمانم موت تا خوبیا کافر ہے ما تا استغفر اللہ میں سو ہوئی سنگا میں جادو پا پیغمبر شوی دراشا چی دا احادیث ہونو دا قرآن نا تا ثابت کم پا پیغمبر شوی دے اتوے چیزے نمانم ہاں مونگا دولا غلط رخ ور کردے او ماتے ہوئی سنگا آغا واقعی موتا ذکر کردے چکل نبی علیہ السلام مبارک پانے جادو اوش روایاتو کے ذکر دے وہی نبی علیہ السلام مبارک تاسو طول تا پتا دا نبی علیہ السلام مبارک پانے چکل جادو اوش آغا جادو تذکرہ قرآن کی اللہ سور معوضتین کے ذکر کردے بیا پا صحیح روایاتو کے دا آغی تذکر دا چھے نبی علیہ السلام مانے جادو اوش علامہ علوسی رحمت اللہ علیہ تفسیر روح المانی کی لکلی دے وہی نبی علیہ السلام مبارک پانے ہیرے والے بیمارے رالا نبی رسول یو کار بے کرو نبی رسول میں جوڑ دا کار میں نے دیکھڑی یو کار بے نو کرے نبی رسول میں جوڑ دا کار میں کرے یا علامہ سیوطی رحمت اللہ علیہ کی وہی نبی رسول مبارک پہ وجود بانے دردنو لیکن دا درد پتر لگی دا چھ دا درد دا کم دینا دے جادو خو میں حق دے پا پیغمبر شوی رے وہ تا نمانے پا جادو وہ پا مونگو اندے خلقو گورے دیر کی گی دا شیزونا دیر عام دی دا جادو دیر کی گی دا آگے حالم در تاویم انشاءاللہ الرحمن خواہ خواہم دے انشاءاللہ کنا دا چاچے خواہ خیلہ سو چلے وہی دغه نبی علیہ السلام مبارک چھے تکلیف سے واشو وہی پا خوب کے دو کسان رال پریختے روایت کی راضی یو جبرائیل علیہ السلام و یو میکائیل علیہ السلام اللہ ہم خوشا رکا اخلاص اوکے بل راغلے دے وہ دو جماعت اخراجات دیر شیوی تاس تو پتا دا سنگ چھے زمونگ استاس دا کور اخراجات زیادی گی دا سے دا اللہ دا کور اخراجات ہم سیوا کی گی دا زمونگ دا وجنہ دا گورے دا حکومت دا وجنہ جی خوا اور طول خوی دعاو کے چھے اللہ دا سے بل پاس کی چھے جمعاتونو تا دا بجلی فریشی طول وائے آمین یو حکمران اندا کارونو کو قسم دی دا اللہ رضا دا پارا دا ابتدا نوالا تر نن تاریخ تا عمران خان پورے یو حکمران دا بل پار نسکا اور نا دا بل چا اوسا پورے پیش کے چھے جی دا اللہ کور تا دی بجلی فریشی جی دا بل چا پاس کردے پا حکمرانانو کی چا پاس کردے اور اوسا درنے لسوک روان دی لانگ مارک لسوک روان دی لسنو اچھت کی خان سبحان اللہ ایسے روانے کسوک روانی لہ جناب عمران خان صاحب سابقہ امیر المؤمنین جناب عمران خان صاحب دامت برکاتہم و اعلی اللہ مراتبہم لچے سوک روان دی لہ سنو اچھت کے جی سوک نزی یہ رکھا لکوی دنیا روان دی لہ کرن دا سے گپ دے اجتماع شروع دے اجتماع بیا زیا نکوی لانگ مارچ لہ روانی بجی اللہ دے معافیو کی اللہ دے مونگ دے نا اساتی اللہ دے مونگ بارکی نو اللہ دے مونگ پخپل لار کے بارکی ٹولو آئے آمین آمین وہی جبریل علیہ السلام میکائیل علیہ السلام وہی دے صاحب بانے سے چل دے نبی علیہ السلام مبارک گوئے تشریف فرماؤ او دا ملیک بلتا ہوئی وہی دبانے یو کس تے لبید ابن عاصم نم دے دا یہودی رے یا یو روایت کے رازی دا منافق دے دا او دا دل لوریانو پا نبی علیہ السلام جادو کرے ہو خواہ او جادوی پہ سنگ کرے ہو نبی علیہ السلام مبارک پہ تربیت کی او معشوم ہو دا اغا پہ ذریعہ بانے دا نبی علیہ السلام مبارک وی اختم مبارک پیدا کرے ہو او دا نبی علیہ السلام دا گمنز ٹوٹم ٹوٹے پیدا کرے ہو آغا ٹوٹا ہو دا نبی علیہ السلام وی اختم مبارک دا ایروڑی ہو دیلے لس یہول از غوٹے ورکڑے ہو او دا کجورو چی دا کم دا غی غنچے پدے کے غوٹے ورکڑے ہو او یو بیر زروان ورطوی دا مسجد غمامین شاعتا دے مالی دلے دے زولا تلیم خوص بند دے آغا دے دا مسجد غمامین شاعتا بیر زروان ورطوی یا یو روایت کے پتفاسیرو کے دا آغا کوئینم بیر اوریس تے یا ورطا بیر اوریس ہو یا ورطا بیر زروان ہو پا آغا کوئی کے لان دیکھا او گٹے پہ بان دیکھا چھ شپگ میاشتے اوشوی پا نبی علیہ السلام مبارک بانے اثرات چاری شو دماغ محترم دے جادو جادو حق دے گورے خواہ کہ سوک نمانی وہ ایمان دے نداروں بعد خلق کوئی اے رجی دا جادو دا جیزا نمانم نو پا پیغمبر سے ہوئی دو تینا مانے مشروع تھا
وی نبی علیہ السلام مبارک چې راپاسې دو آواز یې ورته وکړه چې پلانکي ځای کې لبید ابن عاصم او داغلونو پتا باندې جادو کړی دی، او هغه جادو ستا غوټې ستاسو د ویښته مبارک ویختے پیدا کری اگے نے غوٹی ور کڑی دی، او دغه صورتونه معوذتین نازل شو، قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب الناس، یو روایت کی راضی لس غوٹی وی یا یو روایت کی راضی یو لس غوٹی وی، نبی علیہ السلام مبارک پہ قل اعوذ برب الفلق شب به او کہ غوٹا بکلو شو، بل آیات پہ وی شب به او کہ غوٹا بکلو شو، حتا تر دے پورے نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمائی چ اخرے غوٹا کلو شو زداس کلو شو ماوی کے چا پپڑو باندې تڑنم تو چوک سر سبحان اللہ جادو حق دی ګورې خبره دې پورې کوم زما محترمو چې بدګمانه ډېر عام شوې دي مونږ تاسو مسلمانان په یو بل باندې بدګماني کوو یره جی دې رور را باندې جی جادو کړی دی د جادو د ارس حل شته ان شاء الله الرحمن الله به حل کوي سم سره ان شاء الله الرحمن فقیر به د قران د حدیثو په دغه کې حل کوي او دانه چې ته خلکو له پیسې ورکې او یو بل خبره کوم کې سړی چې رجی موري صاحب لګا دی ګورې شکرانو والے مولام نه دی ګورې شکرانې نه علم ښه فی سبیل الله د الله د رضا لپاره او یو بل مسله کوم اکثر خلکو ته دا تکلیف یې را دے ماشومانو باندې اکثر سپونې ډېر دا خبر رات چاکړه تاسو ته کوم نو د دنیا ډاکټرانو باندې وګرځي سپونې نه خکی نو که چاته دا تکلیف وچې سپونې په ماشومانو یا په مخ باندې دانې راخته یو د شرشمو بوتل دونه راوړي او د کور نه د جارو یو ډکې راوړي د خپل کور نه د جارو یو ډکې راوړي او د شرشمو یو بوتل په شیل په دیر شپې کې ابد له دمو په ډاکټرانو نه باندې ګرځي ان شاء الله الرحمن داسې مستحکم اجازه درا سره چې الله تبارک وتعالى چې ورځ کېږي مخ په داسې پاکي تبه اوس نو جوان چې ټول څوک سره سبحان الله خو هم ان شاء الله الرحمن واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. يا رسول سلام عليك يا